Dacă din zat călăm de nasoane... Ce mă, bă, că-s nevoară, ce-o... Auzi-te, Micașcu! Auzi-te! Marghiza! Marghiza, băgă-te-mi, băgă-te! Să خبره ده ولا کزه ده دس پشتنه کوم تاسو چيري را وسلم ها جړمو چګمو ها پولیس کاکا ما شرم چير ده دې مانا چګمو ها لک چوب لګرا کمانډان سي علاقه ما علاقه نه ده کمانډان نه ده کوم شي وافي سو خبره ده مالک السلام علیکم وعلیکم السلام زما په ساحه کې وغلا دا د چیرته منما څاغلا کړی زما په ساحه کې وغلا اے پام کو کل دا نه د نازبان اوس نه یعنی تا د دایما روب دا بو دا کشو پشو دا دبدبې معلومه نه ده چې په دې او ځو په دې ساحه کې زما یعنی نه ته زما په کومندان صاحب ګورم یو خبره مکو ها دا دې چیرې پټ کړی کمانډان صاحب تاسو معلوم دي چې زلته د اساوځي ته بخډي راغلی مستره شناخته یو ترنه ما داس کار کړی دي چې زه د شینجل شوزي څخه د انا پر ځای مې د زده سکول تنظیم لکم بد کار دی ومه داس کار زنه کوم کمانډان صاحب خو ما پیژنې نه نه دا خبره خو صحیح ولې سړی ټوک تر کېشته ده کمانډان صاحب سړی ټوک کې نشته دی ما نه بوکس پټ کړی دی هغه کې زیر روپۍ دی او دې مې کوم سامان هم پکې خوتو ورته راوړه خو دې راوړه یاره خو خوشبخت نه یې ولاس به شرم او زبیغه مو سره راځه ورکیګ